د اباد په ختیځ کې دیني عالمان وايي پاکستان په افغانستان کې نا اعلان شوی جګړه مخته وړي. روان جنگ جهاد نه بلکې افغان وژنه او فتنه ده. دوی وايي د روانې پاکستاني جګړې پر ضد دریدنه جهاد دی او ټول افغانان باید د پاکستان د یرغل په مخنیوي کې خپل رول ادا کړي. د ننګرهار ولایت مرکز جلال اباد ښار کې دیني عالمانو په سعودي عربستان کې د افغان سولې په اړه د علماو وروستي کنفرانس په ملاتړ غونډه وکړه او له وسلوالو طالبانو یې وغوښتل چې اسلامي احکامو ته په درناوي جګړه ودروي او سوله وکړي. دا ټول د کله او د فریب خبره ده. حتی خبره د مذاکرات خبره ده شروع کړې ده او د افغانستان کې جنگ بازار ګرم کړی دی. حتی د مذاکرات خبره ده دلته بیگناه افغانان بیگناه مسلمانان وجني خدا درته نور من خاموش نشو پاتې کېدلی. که څوک هم چې دی په ګولۍ ولي که څوک هم چې دی په بمونو الوزوي خدا تاریخ به جوړو چې د افغانستان علما نور خاموش نشي پاتې کېدلی. دا به وایو چې دا د اسلام جنګ نه دی دا جهاد نه دی دا وروژنه دی. موږ د روشن مربع ټولې دې خبرې غندنه کوو. د افغانستان د جګړې په اړه د ختیځ زون د دیني عالمانو دریځ د څرګندېده او د دوی له لوري د پردیو پر وړاندې د درېدا غوښتنه په داسې مهال مطرح کیږي چې د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل پر ټویټر لیکلي د بګرام هوایي ډګر څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو سره په شمالي وزیرستان کې د حقاني شبکې مرکزی برخه د ISI تر نظارت لاندې فعاله شوه. نوموړي زیاته کړې له دې سیمې څخه په افغانستان کې د بریدونو او د جنګیالیو د تنظیم د مرکز په توګه کار اخیستل کیږي. په ورته مهال پرون اسلام آباد کې د پاکستان او پوځیانو ترمنځ د افغانستان په اړه 8 ساعته غونډه شوې او پاکستاني جرنیلیانو یا د ناسې ته ویلي دوی په هیڅ صورت خپله خاوره کې د افغان طالب قمندانان او جنګیالیو خلاف عملیات نشي کولای. د چارو یو شمېر شنونکي وایي پاکستان د افغانستان ښکاره دښمن دی او افغان دولت باید یو دښمن په څیر ورسره چلند وکړي. د دوی په آن پاکستان یو ودان افغانستان د خپل ځان لپاره خطر ګڼي او د کار کې دوی تر طالبانو بله ښه وسیله نه پیدا کیږي. موږ هم بیا هم مطمئن نه یو چې پاکستان به دغه پروسه کې په پاک نیت او په پاکه توګه پر مخ لاړ شي. دوی اوس هم هغه خپلې غوښتنې او هغه توقعات چې د طالب د لارې خپل اهداف ترلاسه کوي دوی اوس هم د طالب تر شا ولاړ دی. طالب حمایه کوي او په جنګ کې دوی خپل او د طالب ګټه ګوري. په ټولنیزو رسنیو کې هم ګڼ شمېر افغانانو د افغان دولت خلاف د پاکستان د جګړې په اړه لیکنې کړي او لیکلي دي چې اسلام آباد د افغانستان د نړولو ډیره هڅه کوي خو یووالی کولی شي د دوی شوم اهداف شنډ کړي.